قدر من لیدون کوم دی تړه سره په استودیو کې د باس لپاره میلمانه د ولسی جرګې پخوانی غړی عبدالجبار شلګری د سولې ولسی کاروان غړی عبدالاحد سرتیب او له هلمند څخه سیاسي شنونکی نور احمد ناصری د سکایپ له لارې زموږ سره وصل سوی دی. ناصری صاحب په خیر راغلی، وخت مو نیک مرغه. سلامت سي درنا شتاس تاس برونوچونکو ته او ستاسو تخنیکي همکاران ته السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام سرتیب صاحب او شلګری صاحب، تاسو دوار تم شرق واسو شلګری صاحب باسته تاسو په لوو د افغانانو ترمنځ له اوږدو کلونو او ناندریو مخالفتونو وروسته جګړو وروسته بالاخره د دواړو خواوو او البته د جګړې اصلي خواوو ترمنځ پرونی ناسته تر سره سو زمينه برابر سو پایلې څه ډول وو ستاسو په نظر باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نمخ کې تاسو ته د محترم سرتیب صاحب او د تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې استوم. وعلیکم السلام. رښتیا هم د افغانستان په تاریخ کې د سولې او د جګړې د ختم رابطه باندې پرون یو مهم او تاریخي ورځ وله سي دواړه هغه لورې سي نږدې شل کاله د یو د بل په خلاف باندې جنګېدل او نن هغه د خبرو میز ته کېناستل. دا په یو نیک پال باندې نو سودا د افغانستان د خلکو لپاره یو امید بښونکې ورځ وله. خدای وکړي سي دا خبرې هغه هیلې ترسره کړي سي هغه د ټولو افغانانو سي له سولې نه عبارت ته سر ته ورسېږي. جالب څه وو درته دې غونډه کې پایلې څه ډول وو د دواړو خواوو دریځونه څه ډول وو؟ تر ټولو مهمه خو دا وله سي تر اوسه پورې طالبانو نه غوښتل او نه یې ویل سي موږ د افغانستان د حکومت نمایندګانو سره مخامخ خبرو ته کینو او دا په اصطلاح د دوی سره کرښه وله. خو یوه لویه بریا د دغو خبرو د افغانستان د اسلامي جمهوریت دپاره دا وله سي بلاخره طالبان هم دې نتیجې ته ورسېدي چې هغه د افغانستان د حکومت د دغه هیئت سره خبرو ته کینی. زما په نظر باندې دا ټول افغانانو دپاره یوه بریا وله او خصوصا د افغانستان اسلامي جمهوریت دپاره. موږ توقع هم دا ده چې طالبان رونه هم نور په اخلاص سره په دغو خبرو کې راوړاندې سي د افغانانو هغه هیلې سي له دواړو جانبو څخه لري سي هغه د جنګ خاتمه ده، افغان وژنه ده، دا نور پای ته ورسېږي. ډېر زیات مننه شلګری صاحب، بېرته تاسو ته راګرځو. سرتیب صاحب، د سولې د یو غوښتونکي افغان په توګه باندې تاسو دوه نیم کال همدې برخه کې ډېرې هلې ځلې کړې دي، ډېرې ستړې مو ګاللې دي دې برخه کې. بالاخره هغه غوښتنې چې تاسو یې د سولې په تړاو باندې لرئ، پرونۍ خبرو کې ورباندې بحث وسو یا یادونه ورڅخه وسوه او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او درنو مېلمنو او د ستاسو تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم. تاریخ څرګردی ګوري. زما هیله دا ده چې موږ باید د یو ناسنجول شوي تاریخ په رڼا کې حرکت ونه کړو، بلکې د تیرو څه په عبرت اخیستلو تاریخ کې حرکت وکړو. پرون د خلکو د خوشحالۍ او د ملت د هرکلی سره مخامخ ورځ وه. زموږ هیله دا ده او د ملت هیله هم دا ده چې که چیرې دواړه لوري هم تاریخ څاري، هم ملت څاري، هم خپل د سولې ولسي حرکت څاري. یو شی چې باید ووایم، زه د سولې ولسي حرکت غړی یم، نه د کاروان بیل دغه دی. دا باید تاسو اصلاح کړئ، همیشه یادوي. تاریخ هر څه څاري. نن په دې دوه درې ورځو کې به ثابته شي چې دغه دواړه لوري و خپل خدای و خپل ملت او خپل ضمیر او خپل وجدان او خپل تاریخ ته درواغ وایي که رښتیا وایي. که رښتیا وویل او د افغانستان ملي ګټې، د افغانستان مظلوم ملت، د افغانستان ستړی او ځورېدلی ولس د خپلو ګروپي شخصي ګټو قرباني نه کوي، نو تاریخ به په ویاړ وي او خلک به ورته په غاړه کې ګلان واچوي. هر لوري چې دا کار باور باندې لري، راځم دې ته، هر څوک چې دا کار نه کوي هغه به هم خدای ته شرمنده وي، هم به تاریخ ته شرمنده وي، هم به ملت ته. پرون څه شی وو د باور وړ؟ باور وړ خو اول خو دا خبر وو چې نړیوال ټول په دې موافق وو چې په افغانستان کې به سوله راشي، یعنی اجماع شتون درلودی. بله خبره دا د خلکو تود هرکلی په خپله دې معنا درلوده چې
خلق لوالدی او د سولې طرفدار دي خلق خو همیشه سولې ورته ده سرتیب سره تاسو ویل چې نړیوالو په یو خپل باندې ویل نړیوالو ما همیشه له سولې ملاتړ کړی دی اما په عمل کې نه ده ثابت کړی باور کولای شي ما خو راځم دې خبرته چې یو خبرې دي موږ زه واځي وایم چې دغه دواړه لوري باید د جنیوا د کانفرانس د راولپنډي د کانفرانس د پېښور د کانفرانس د مکه مازمې د کانفرانس د بند د کانفرانس د ترخو تجربو څخه استفاده کړي کدی وسم خبري او عمل سره یو نه وي د خلکو د جهان د خطا ایستلو او د ملت د خطا ایستلو او د ځان د ګټو لپاره د خلک ټول د ملت ورته شي دا خو تاریخ نه پټي او داسې ولسم وسه ولس نه دي چې خلک د ډېر وخت خطا ایستلی دي اما اوس ولس ویښ دي زه درته خطر کوم چې دغه درې ورځې کې به دا د دې ولس عکس العمل تاسو به دې وګورئ که چیرې دوی چپه قدم کښېښوي هر یوه تر اوسه پورې چې کړي دي هم خلکو افشا کړي دي دا ستا پر مې دغه میز باندې موږ همیشه دواړو لورو ته ویلي دي چې دغه کارونه مناسب نه دي اوس د اخیری پړاو ته درېدلی اوس دوی د تاریخ په ازمایښت کې قرار لري اوس دوی په امتحان په صحنه کې ناست دي که دوی د خدای د ملت او د ارادې او د دې ځپلې د کونډو یتیمانو دپاره نیکه د مخې هم به خدای اجر ورکړي هم به ملت هرکلی او که نه واخلي زه یقین لرم چې د ملت ډېر سخت مخالفت سره به مخامخ شي او نړیوال به هم کرکه ځینې وکړي او دا خلک به بیا نه په نړۍ نه په انسانیت کې ځای ولري ډېره زیاته مننه سرتیب صاحب بیرته تاسو ته راګرځو ناصري صاحب ستاسو په باور باندې پرونۍ غونډه څه ډول ازیابې کوئ فکر کوئ د افغانستان د جګړې د ختم او د سولې د عملي چارو د پیل لپاره یو ګام ښاغلی تاسو ته ستاسو درنو لیدونکو ته ټولو ته سلام وروسته د هغه څه اصلا د افغانستان په تاریخ کې د څلوېښتو کالو وروسته یو ناسته کیږي د دوو غټو ډلو ترمنځ لکه د افغانستان دولت او د افغانستان او د طالبانو تاریخ یا طالبان د دېو ترمنځ یو غټه ناسته چې دوی جنګي قواوې دي دوی په اصلاح زورورې ډلې دي د دوی ترمنځ ناسته د افغانانو دپاره یو سرنوشت سازه ورځ وه یو تاریخي ورځ وه او سربیره پر دې چې سرنوشت سازه او تاریخي ورځ وه دونه موقع تر اوسه پورې نه وه مساعده سوې چې یعنې دغه ډلې مخامخ سره کښېني دا دا د زنځیر په شکل باندې یوه الغه بله وخوړه او د غټ الغه او زورول الغه بله وخوړه او ډېر ښه پیامدونه به ولري او واضح کېږي خلکو ته نړیوالو ته چې څوک بانې لټوي څوک انشاءالله که خدای کړي دواړه لوري ډېر سره رانږدې شوي دي امید خدای ته لرو چې د بانو ځایونه هم ورک شي دوی په ښه خندان او په ښه رویه او په ښه ګزاره او په ښو اخلاقو پرون خپله جلسه سره شروع کړه زه ډېر ورته امیدوار یم ناصري صاحب تاسو ته تر ټولو جالب څه وو غونډه کې تر ټولو ډېر جالب څه وو چې تاسو ته د ارزښت لاړو مهم ګوره مهم دوه درې غټ غټ ټکي وایي یو دا چې د طالبانو ویل چې موږ د افغانستان د دولت سره نهپناسته هغه جالب ټکی و یعنې په ناسته کې په خبرو کې په مذاکراتو کې ستونزې حلېږي او د لیرې نه حلېږي زه وایم ته ښه یې ته وایې زه ښه یم دا هغه رقم نه حلېږي او تر ټولو همدا او غټ ټکی دا و چې خپله ملا برادر په خپلو خبرو کې وویل موږ سولې ته رښتینی یو او عمده غټ ټکی ډاکټر صاحب عبدالله چې د افغانستان د سولې د آیت پر خبرۍ کې تللی و هغه وویل چې نور د دښمنۍ فضا نه ده پکار ما ته دا درې ټکي ډېر غټ او عمده ټکي رامعلوم شوه ډېره زیاته مننه ناصري صاحب بیرته تاسو ته راګرځو شلګری صاحب هغو ټکو ته چې ناصري صاحب اشاره وکړه فکر کوي د افغان پلاوي څخه همدغه تمه کېدلی شي چې دوی عمل کې همدغسې ثابته کړي چې دوی د دغه څه غوښتونکي دي چې ناصري صاحب اشاره وکړه ګوره پرون چې د افغان پلاوي مشر ډاکتر صاحب عبدالله کوم بیانیه درلوده یقینا هغه ډېره جامع
او د افغانستان د خلکو د ارزوګانو بیاونون کې او طالبانو ته هم امیدوار کننده باید ووسی. ډاکټر صاحب عبدالله یقینا جامع خبر هلته وکړې، موږ امیدوار یو سي طالبان هم لکه څنګه سي ملا برادر هم وویل سي مخکې مو رول اشاره ورته وکړه چې موږ د سولې ته په اخلاص باندې رول وړاندې سوي او دا تم و توقع یې وښوس انشاءالله جنګ به ختمیږي د دغو سولو په خبرو کې او دا یې هم وښوس موږ په افغانستان کې لکه څنګه سي مخکې اوازې وې چې د هغوی ټینګار په دې ده سي هلته اسلامي امارت غواړي او یا دوی د نظام څرنګوالي سره دوی خاص خپل نظر او طرحه لري، هغې وویل چې موږ په افغانستان کې همه شموله د ټولو افغانانو په خوښه باندې حکومت چې هغې معنا یې جمهوریت ده یو اسلامي نظام غواړو. د افغانستان کې اوس هم د موږ اساسي قانون چې تر ټولو هغه لویه ملي وثیقه ده هغې کې د نظام طرز ښودل شوی ده، هغې کې درېیمه ماده کې دا دی چې هېڅ قانون د موږ د اسلامي اساساتو په خلاف باندې نشي وضع کېدلی او دغه قانون دسې رښتیا هم په اوسنیو وختو کې په سیمه کې وجود نه لري په دغه پرتله باندې بنان دواړه خواوې د دې ملک درد و غم باید ورسره وي. ټول افغانان دي، ټول مسلمانان دي، په جهاد کې برخه درلوده که طالبان دي که دې خوا ته له کومې خوا ډېره تمه لري؟ نور د شل کاله جنګ کې چې افغانستان او طالبان یو د بل په مقابل کې ولاړ وو دواړه جانب دې نتیجې ته رسېدلي دي چې نور د جنګ له لارې برای نشي موندلی. طالبانو ونه سوای کړی چې د افغانستان نظام د جنګ او زور له لارې راچپه کړي. همداسې موږ ګورو چې د افغانستان اوسنی نظام او دغه حکومت هم ونه سوای کړی هغه سیمو کې د موږ تاسې په لرې پرتو مناطقو کې تر اوسه هم هغوی حاکمیت نه لري، هغه څه چې باید خدمات رسېدلی ټول افغانستان کې ټولو لرې پرتو سیمو ته خدمات نه دي رسېدلي، دا ټول د دې باعث جنګ ده. بنان باید د افغانستان حکومت هم دې نتیجې ته رسېدلی، همداشان طالبان چې د جنګ له لارې نشي کولی چې یو بل ته ماتې ورکړي او یو بل باندې غلبه حاصله کړي، بنان خبرې دي چې هغوی نتیجې ته رسولی شي، صلح ته رسولی شي او دغه د افغانستان د ټولو خلکو ارمان ده. طالبان هم افغانان ځان بولي، مسلمان دي، مجاهدین دي او همداسې د افغانستان حکومت او اسلامي حکومت ده، اسلامي نظام ده، اسلامي اساسي قانون لري. بنان اوس چې طالبانو د امریکایانو سره سوله کړې ده، امریکایانو باندې هغوی تعرض ټک نه کوي بلکې د هغوی د نورو روسي ډلو څخه په دې مکلف دی چې د امریکایي عسکرو څخه په افغانستان کې دفاع وکوي، نو څرنګه چې دوی په امریکایانو سره صلح کړې بنان دغه افغان وژنه کوم شرعي او اسلامي جواز لري چې نور دي افغانان یو بل سره ووژني، زموږ عسکر دي ووژل سي، زموږ بېګناه خلک دي ووژل سي، دواړو جانبو حملو په نتیجه کې خبرې به تاسو اورېدلي ویل چې ځینې کړي اوس هم افغانستان کې چې همدغه وضعیت دوام پیدا کړی او امریکا په جګړه کې راښکېل کړی، فکر کوي دغسې کړی بهیر ننګولی شي؟ زه خو د خلیزاد دغې خبرې تعجب کوم چې هغوی غواړي چې امریکا هم په دې جنګ کې راښکېل کړي او دا جنګ د امریکا دپاره دوامداره کړي. دا جنګ ته دوی رابللي چا دي؟ دا جنګ شروع کړی چا ده؟ امریکایانو دا جنگ د څه لپاره کول؟ په افغانستان کې اهداف څه وو؟ هغوی خو ویل چې موږ په افغانستان کې سوله راولو، په اصطلاح د دوی په اصطلاح تروریزم ختموو او دلته ښه حکومتولي راولو، افغانانو ته به کار پیدا کوو. موږ وګورو په دغه شل کاله کې موږ هغه یو بنیادي کار چې په افغانستان کې سوی هغه د امریکایانو وښي د ملت ته کوم لوی بند دلته جوړ شوی ده، کومه لویه فابریکه چې په هغوی کې په زرهاو نفره خلک کار وکړي هغه جوړ شوی دی. موږ خو دغسې بنیادي کارونه په افغانستان کې نه دي لیدلي، بلکې دا جنګ تشدید سو، دا جنګ په سلهاوو زره افغانان ووژل سو، بېګناه خلک دواړو طرفونه ووژل، زموږ اقتصادي بنسټونه له منځه څخه ولاړل، کورونه خراب سول، کلي خراب سول، بې شماره بېګناه خلک ووژل سول. د دې جنګ مداخلې نتیجه خو دا وله کوم هغه افغان چې هغه ځان ته مسلمان ووایي او هغه وجدان ولري، هغه ځان افغان او مسلمان وبولي، هغه به په افغانستان کې د جنګ دوام غواړي. که د خلیزادو خبره ځینې کړۍ یا ځینې افراد چې هغه د ګوتو په شمار یې هغوی ووایي چې د جنګ په دوام کې دوی خپله ګټه ویني، هغه د افغانستان د افغانانو له عکس العمل سره مخامخ دي او هیڅوک به هغوی ته اجازه ورنه کوي. نه هغه په هغو حد کې دي چې هغه د سولې مخالفت وکړي یا د سولې مقابل کړي، په هیڅ صورت سره په افغانستان کې دغسې قوت او کړۍ نه وینو چې هغه د په دغو حد کې چې هغه د
مزاحمت وکړي د سولې په راتلو کې او د جنګ په خاتمه کې. هېڅکله انشاءالله په افغانستان کې دغسې څوک نشته چې هغه د سولې مخالفت وکړي. که څوک هم داسې کوي لکه مخکې سرتیب صاحب ورته اشاره وکړه، د شاید د افغانستان د مسلمان ولس له سخت مقابلې او مخالفت سره مخامخ شي. ډېر زیات مننه سرتیب صاحب. اوس یوه لویه اندېښنه ده، تاسو مخکې وویل چې خلک ډېر خوشبینه وو او له دغو خبرو څخه هرکلی کړی دی تېره ورځ همدغو ناستو څخه، اما ډېرې اندېښنې دا دي نن طالبانو په 18 ولایتونو کې جګړه کړې ده افغان ځواکونو سره، په 18 ولایتونو کې جنګېدلی دي، مرګ ژوبله هم اوښتې ده دواړو لورو ته. طالبان یو ډول باندې ښکاره کوي چې هم غواړي د سولې پروسه مخته اوسي هم جګړې ته دوام ورکړي. دغه دواړه بهیرونه پر یو وخت باندې مخته وړل کېدلی سي یا طالبان یې وړلی سي؟ د جنګ اصول دا دي همیشه چې د جنګ لوري کوشش کوي د سولې د مذاکراتو په وخت کې په جګړې پر اړخونو د خپلو امتیازاتو دپاره زور واچوي، ولې دا کار ولس ته د منلو نه دی. او مهمه خبره دا ده چې که چیرې طالبان او د دولت دغه غړي چې هلته دغه ته تللي دي قطر ته تللي دا ګروپ، تر څو پورې چې دوی خپله اراده خپله نه کړي، د یو افغاني او اسلامي جدګاه څخه افغانستان مسلې سولې ته په نظر ونه ګوري، د پردو اراده د پردو سره ځي، د پردو جګړه د پردو سره ځي، د پردو معاملې د پردو سره ځي. ما تاسو ته مخکې وویل چې دا موږ تیر تاریخ ته د شولګرۍ صاحب خو مجاهد سړی دی او د ټولو واقعاتو شاهد دی. موږ د دغسې بلمي کنفرانسونو څخه یوه ډېره بده خاطره درلوده چې هر وخت تصمیم پردو نیوي. نن یو فرصت آماده سوی دی چې افغانان تصمیم نیسي. که چیرې دوی د دغه تصمیم څخه سمه استفاده وکړي، د دغه موقع سمه استفاده وکړي او یو رښتینی افغاني تصمیم ونیسي، نو دوی به هم خوشحال غوندي، احمدشاه ابدالي غوندي، میرویس غوندي په تاریخ کې ځلیږي. او که چیرې دوی هم د بل پر خسپاره یي او نور هم د دې وروسته هم د افغانستان په غاړه کې پردی توکرات چې پردی توکرات چې او په پردو زولونو یې تړي، نو زما په خیال دا به د دې اشتباه وي. د جګړې دوام دغه بهیر باندې څه اغېز درلود؟ د دې اشتباه په دې کې ول موږ همیشه پر دې ټینګار وکړي چې د دوو متنازع ډلو تر مابین د داسې غټې شخړې حلول بې درېمګړي هېڅ ممکنه نه وه. همدا علت دی که چیرې منځګړې په مابین کې وای، دوی څو کار کولی شو. اول یې کولی شو د دواړو خواوو سره په ډېره نرمي او ډېر سهولت باندې خبرې کړي وای چې تاسې راسئ د خبرو تر مابین، د خبرو د پیل څخه تر نتیجې پورې یو اوربند اعلان کړي، حتی که دایمي نه وي موقتي اوربند خو به اعلان کړي وای. او یا د دې دا مخامخ خبرې اوس ګوره، پرون په دغه کې څه نزاکتونه هم رامنځته شوه په خبرو کې. مثلا دغه ملا برادر خو په ځینو ملاقاتونو کې اشتراک ونه کړي، یا مثلا د چین دغه د چین نماینده وویل چې موږ هغه څه چې پر افغانستان تپل کېږي هغه نه منو. یا مثلا د روسو د ایران دغه خبرې دوی مسله وه. خبره په دې کې ده، د دې څه معلومه شوه چې په تېر وختونو کې غټ اشتباه دا وسول چې په داخل د افغانستان کې یو منظم اجماع او اجنډا منځته نه راغله، او موږ په دې ډېر ټینګار وکړو. متاسفانه زموږ ځینې چارواکي هم ړانده دي، هم کاڼه دي، نه اوري نه ویني او نن یې نتیجه ورکړه. او نتیجه یې دا شوه چې مثلا دغه حنیف اتمري وزیر خارجه سره د ملاقات دغه ونه کوي، هغه یې رد کړي چې دا خپل ډېر یعنی یو ښه خبره نه وه. خپله وویل چې دغه هېڅ مشکل شتون نه درلود. نو دا خو دوی به وایي. بله خبره دا ده چې ګوره، د چین دا خبره د بحث وړ خبره ده. زه ته موږ همیشه ویل چې په افغانستان کې سوله او ثبات څنګه راتلی شي. سوله او ثبات هغه وخت راتلی شي چې په افغانستان کې نه باید د امریکا مزدور حکومت وي، نه باید روس دښمن، نه باید د ابرقدرتونو مزدور وي او د منطقې د هیوادونو دښمن وي، نه باید د روس مزدور وي، نه باید د امریکا دښمن وي. دلته کېدلی شي داسې یو بېطرفه هیواد حکومت راشي، داسې د بېطرفه اداره راشي چې هغه په د ګاونډیتوب هغه ټول نورمونه مراعت کړي، ځکه د دې جغرافیې حساسیت دا نه ایجابوي. زه اوس هم بیا ډېر په زغرده درته وایم، او زموږ د سولې ولسي حرکت اخري ستراتیژي همدا ده، تر څو پورې چې افغانستان د نړیوالې ټولنې د شورای امنیت له خوا څخه د سویس غوندې دایمي بېطرفه هیواد په صفت ونه پېژندل شي، نه دغه د ګوریلایانو د ټریننګ مرکز د منځه ځي،
نه دلته با ثبات حکومت راتلی شي، نه ابرقدرتونه یو بل تحمل کولی شي، نه زموږ ګاونډیان یو بل تحمل کولی شي، او نه دغه ملت او دغه خاوره او دغه جغرافیه د نړیوال نامشهور رقابت د جنجال خلاصېدلی شي. ډېر مننه سرتیب صاحب، بیرته تاسو راګرځو. ناصری صاحب، اوس دغه بوج او بار دواړه پر دواړو لورو باندې افغانانو باندې اچول سوی دی، یعنی هم افغان حکومت او هم طالبانو باندې. تقریبا شلو هیوادونو چې دغه لومړنۍ پرانست غونډه کې یې ویناوې کړې وې، کلک ملاتړ یې له دغه بهیر وکړ. هم ویله چې اوس کار د افغانانو دی چې دوی د خپل ملک راتلونکی څه ډول ټاکي. هم دلته په کتو سره پر دواړو لورو باندې نیوکې دغه دی چې دوی شخصي ګټې پالي، د ملي ګټو په نظر کې نیولو سره فکر نه لري، یا په دې فکر کې نه دي چې ملي ګټې وپالي. څه فکر کوي اوس دواړو لورو کې دغه ظرفیت موجود دی چې دوی پر شخصي ګټو باندې ملي ګټو ترجیح ورکړي؟ اوس اصلا حالات او زمینه دې ته برابره شوې ده چې د شخصي ګټو یا د شخصي قدرت یا د شخصي چوکۍ یا د شخصي کوم امتیازات چې دي هغه اوس معلومېدو والا دي. یعنی که د دولتي لوری دغه پیشنهادونه داسې وکړي، هم ملت خلکو نړیوالو ته معلومیږي، او که د طالبانو لوری هم شخصي ګټو ته ډېر ژمنتیا وښیي معلومیږي. ولې اوس کړۍ پر کړۍ دا ځنځیر بسته کېدو والا دی. هر تکلیف چې اوس مخکې پروسه چې وه بندیانو ته معطله وه، ګوره بندیان ایله سوه ته به هم بله هم مخته ولاړه. اوس زه هیله مند یم د افغانستان ملت، د افغانستان ولس هیله مند دی، او نړیوال هیله مند دی اړو لورو څخه دا خواهش کوو که چیرې ایانن دوی شخصي ګټو ته نور هم ترجیح ورکوي، دا به د خپل ځان، د خپل ایمان، د خپل وجدان، د خپل ولس او د نړیوالو ټولو نورمونو او قوانینو سره په ټکر کې به دا غوښتنه وي. ولې څلوېښت کاله د هغو مشرانو د دواړو لورو مشرتوب کړی دی او د مشرتوب امتیازونه یې لاسته راوړي دي. نور هم که دا جوړه سره کېږي، که دا ناسته سره کېږي، چې انشاءالله کېږي، دغه مشرتوب و دغه امتیازونه بیا هم په سوله کې د دوی په لاس کې دي و د دوی په اختیار کې دي، و د هغه خلک به وي چې دا هېواد برابرې کوي. زه امید خدای ته لرم چې نور انشاءالله تعالی که خدای کړي وه زموږ د مشرانو په زړو په دغو کې څه نرمش راغلی دي. انشاءالله تعالی خبرې ډېرې ښې روانې دي. داسې نشي کېدی چې دا د معجزې په شکل یوه خبره ټکر رانشي، یا د چین یو نماینده خبره ونه کړي، یا د ایران نماینده خبره ونه کړي، یا د فرانسې نماینده خبره ونه کړي، یا بل څوک خبره ونه کړي. دا خبرې به جزئیات به راځي، مګر په عمده کې ډېره غټه پروسه روانه ده، او په ډېر ښه شان او په ډېره کامیابۍ سره روانه ده. بلې، ناصری صاحب، هلمند یو له هغو ولایتونو څخه بلل شوی دی چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ تېره ورځ خبرو کې د اتلس ولایتونو په ډله کې دی چې جګړې پکښې دوام کړی دی، یعنی سخت بریدونه پکښې شوي دي. د دغو بریدونو تر شا څه ویني؟ هلته عملا د سولې خبرې او دلته د جګړې دوام. بلې، ناصری صاحب، زما آواز اورئ؟ مهربانی. اوس کوم رسمي قوانین نه دي امضا شوي چې جنګ دې بند شي، جګړه دې بند شي. خو زه یو بدبخته واقعه درته وایم چې تېره شپه په یوه کور کې څلور جنازې پورته شوي دي، څلور جنازې، بدبختانه، متاسفانه. دغه پوري د جنګ قطع کېدل د افغانستان د سولې ریښې دي. دې ته باید دغه اوسني خلک چې تللي، دا اوسني آیات چې تللی د افغانستان ملت ته، دوی څه دا خواهش کوي، موږ دا خواهش ځینې کوو چې دا پتن دې د وربند او د ورکم مایده دا پتن
لاسلیک شي، یا موقعه کې د میاشتو د ودرو لپاره یا د شپږو میاشتو لپاره خبرې د مخته ولاړې شي. زما په نظر باندې جنگ نور هم بدبختي راولي، جنگ نور هم کړاوونه راولي. جنگ ډېره زیاته مننه ناصر صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. شلګری صاحب، په مجموع کې د طالبانو دریس ته په کتو دغه ډله اوس څومره دلته جوړه شوې ده چې دلته ډیموکراسي ومني، هغه ډیموکراسي چې امریکا راوستلې ده، او هغه د شر او فساد په نوم چې طالبانو د خپلې واکمنۍ پر مهال باندې کومو ډلو ټپلو سره جګړه کوله، له هغوی سره جوړ لرسي، له هغوی سره تعامل وکړي؟ ګوره روان صاحب، د طالبانو ما مخکې مشاره وکړه، د طالبانو او د افغانستان د حکومت ترمنځ د شل کاله جنګ جګړې دوام درلودلی ده. موږ زر باید یوه ورځ د خبرو تېره سوې ده، نن دوهمه ورځ ده چې هغوی تخنیکي ټیمونه د خبرو په راتلونکي اجنډا باندې بحث کوي او اجنډا به ټاکي، او سبا د دوشنبې په ورځ باندې دوی رسمي خبرې پیل کوي. زر دغه توقع ونه لرو چې د شلو کلو جنګ راوروسته دا یو پیشاب وبولو، چې دا دواړه ډلې تر اوسه نه وختل طالبانو د افغانستان حکومت سره مخامخ خبرو ته کینوغوی کېنستلې، دا یو موفقیت ته مخکې مول دا توقع ونه لرو چې دغه شل کلن جنګ دغه مخالفتونه دي په ډېر زر روان شي. کیدلای شي د خبرو په دوام کې، په جریان د خبرو کې دواړه خواوې، یعنی پرون د ملا صاحب برادر خبرو کې سوي وایي چې موږ په افغانستان کې یو اسلامي حکومت غواړو چې هغه د ټولو افغانانو د خوښې حکومت وي. د دې معنا دا ده چې همدغه حکومت به څنګه راځي؟ انتخاباتو له لارې به راځي. د جمهوریت معنا انتخابات دي، او زموږ اساسي قانون دا حکم کوي. موږ باید امیدوار واوسو دې خبرو ته، او انشاءالله دا داسې د خبرو پیل وسو، دا یو ښه پیل ده. امیدوار اوسو د خبرو په دوام سره انشاءالله هغه نتیجې ته ورسي، هغه څه چې د افغانانو په ګټه باندې موږ ډېر په لاسته راوړنو سمو وویل، لاسته راوړنې دي، دا له منځه ولاړې نه شي. د موږ دا سرخط ته کیدلای شي، یعنې دغه یوه ورځ چې دا نن افغانان وزل کې، تا اشاره وکړه چې پر څو ولایتونو کې جنګ سره دې سره خبرې روانې ولې، خو دلته په اتلسو ولایتونو کې جنګ، د اتلسو ولایتو کې څومره ځوانان له دواړو خواوو وژل شوي دي؟ آیا دغه د یوې ورځې یا دغه د یوې هفتې یا د یوې میاشتې جنګ په دوام کې څومره افغانان وزل کېږي؟ دا په دې ارزي که موږ په ټینګار وکړو چې د ښځو حقوق موږ اساسي قانون لرو، په هغوی کې د قوانین ټول اسلامي قوانین، اسلام څوک حکم کړی، که د دې څوک مخالف وي هغه زموږ د دین مخالف ده، هغه زموږ د قرآن مخالف ده، هغه زموږ د شریعت مخالف ده. څوک چې هغه حقوق چې هغه د انسان حقوق دي، د بشر حقوق دي، د ښځو حقوق دي، څوک د دې مخالفت کوي، هغه له قرآن سره مخالفت کوي، هغه له دین سره مخالفت، هغه له شریعت سره مخالفت کوي. دا شل کاله کې دا حقوق موږ لاسته نه دي راوړي، بلکې دغه څوارلس سوه کاله مخکې دا حقوق موږ لاسته راوړي دي. د ښځو حقوق هم معلوم دي، د انسان حقوق هم معلوم دي، د بشر حقوق هم معلوم دي، د بیان ازادي حد هم معلوم ده، د دیموکراسي په اصطلاح یا د ازادي د بیان دا هم زموږ په دین کې معلومه ده، زموږ په شریعت کې معلومه ده. مخالفت څوک نه شي کړی، که څوک د دې مخالف وي نن دا معنا نه شي په دې ملک کې طالبان وي، په دې ملک شریعت نافذ ده، اذان شته، جماعت شته، مسلمانان دي، د بیان ازادي شته، هر چا دي ازادي شته. دا ازادي د افغانستان او د انسان فطري ازادي ده، او دا دین ورته د ازادي ورکړي، اسلام ورته د ازادي ورکړي. طالبان د مخالفت نه شي کړی، هغه سبا زموږ په افغانستان کې اسلامي نظام غواړو. آیا دا خبره افغانان نه سره مني؟ څوک دي مخالف دي؟ ټول وایي په افغانستان کې اسلامي نظام راځي. هغه وخت کې طالبان او نظام دلته وو، امارت دلته وو، ټول شان د شر برابر وو نه وو برابر، هله تم دغه ستونزې ولې؟ بله، اما خلي زاد یو ټکي ته اشاره درلودله چې د دواړو لور ترمنځ سخت بې باوري موجوده دي. د دغه باور جوړول لپاره څه کول پکار دي؟ اوس چې سبا مثلا عملی یا رسمي خبرې پیلېږي، څه باید دوی وکړي چې یو پر بل باندې اعتماد وکي باور منځ ته راوړي، د باور فضا کې ګوري؟ دا بې باوري به موجوده وي. دا بې باوري نن اوله ورځ چې دوی خبرو ته سره کېناستو، شل کاله دوی نه غوښتل، طالبانو نه غوښتل چې موږ د افغانستان حکومت سره نه کېنو، له امریکایانو سره کېناستو، له امریکایانو سره معاهده وکړه. خدای ویل چې الغه را په دې خوا هم چې باید په لس ورځې کې دغه څه وایي افغاني خبرې شروع شوې وایي، میاشتو میاشتو خبرو دوام وکړ، دا ونه شول چې هغه د افغانستان حکومت سره نه کېناستو. دا امیدواري دا ستا ده، پیدا شو دا امیدواري چې طالبان کېناستو د افغانستان د حکومت سره. د افغانستان حکومت هم خپله طرحه د سولې په رابطه باندې هغوی واضح وویل، د دغه خبرو تر شا تقریبا موږ یو نړیوال اجماع لرو.
په نو هغه شل هیوادونو سره راغلي هغوی ټولو د دې نه حمایت وکړو، حتی که وویل سي که دا سولې خبرې کامیابۍ ته ورسېږي په افغانستان کې سوله قایمه سي، موږ د افغانستان په بیا جوړونه کې له افغانستان خپلو اقتصادي کومکونو باندې تاکید وکړ. سره له دې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وویل چې زموږ کومکونه به مشروط په دغې د انتخاباتو په نتیجه باندې دا هم یو څه دي چې باید موږ نور متوجه سو. موږ د افغانستان اقتصادي ګټې په نظر کې ونیو سو، موږ د افغانستان د اوس فقر دا اوس دربدري دا بیکاري تم په توجه سره موږ دغسې زمینې لکه مخکې سم له لاسه ورکړې دا زمینې بیا له لاسه ورنکړو، لکه څنګه چې امریکا وایي نور هیوادونه وایي. دا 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 ټول هغه څه دي چې موږ دې ته وادار کوي، هم طالبان هم د افغانستان حکومت چې سولې ته په اخلاص سره روان سو او په اخلاص سره د افغانانو هغه هیله چې هغه سوله ده هغه لاسته راوړه او هغه به د دغو خبرو په نتیجه کې کیږي. ډېره ناامیدي په کار نه ده، دې ته وخت په کار ده، هیله په کار ده، موږ هیله مند باید واوسو چې انشاءالله دا خبرې منتج په سوله باندې شي. ډېر زیات مننه سرتیب صاحب. پښتو وال طالبانو د ډلې مرستیال ملا عبدالغني برادر ویل چې دوی به خبرو کې ښکاره کوي یا پډاګه کوي خلکو ته به په صداقت باندې ښیي چې دوی خبرو کې څومره رښتینی دي، یعنی عملا به دوی ثابتوي دغه څومره باور پر دغه ډله باندې شتون لري چې دوی خپل رښتینولۍ یا صداقت وښیي دغو خبرو کې. او د دې تر څنګ خلیلزاد ویل چې د ده رول به تغییر کوي دا ځل خبرو کې، یعنی اوس مسله افغانانو ته راجع سوه بلکې د ده رول به تغییر کوي بل رول ته به دی اوړي. څه فکر کوي د امریکا رول به دغو خبرو کې څه وي؟ زه خپله تاسو په دا دوې ورځې د پرون سهار سه اوري ډېر د افسوس خبره هم ده او د شرم خبره هم ده چې افغانان د خپلو مشرانو د تېر کړو څخه دومره مایوسه دي چې دې ته پناه وړي چې د امریکا څخه خواهش کوي چې دواړو لور باندې فشار راولي چې دا مشکل حل کړي او اصول تسر کړي. او رښتیا هم د امریکا د فشار نتیجه وه او د داخل څخه زموږ چیغې او نارې وې چې دوی مو دې ته واداره کړه. زه اوس په دې عقیده یم چې که تېرو کړو ته د دواړو خواو وګورو چندانې امتحان یې نه دی ورکړی او خلک ورته ښه زړه نه لري. که چیرې دوی اوس د سره څخه ثابته کړي د افغانستان ولس ډېر مهربانه ولس دی، هر څه یې بخښي، ولې که چیرې دوی بېرته هغه زړې خبرې تکرار کړي، هغه زړې خیرنې کړکېچنې کیسې راپورته کړي، زه فکر کوم ولس به بېخي بد و. او دغه به په تاریخ کې څنګه ثبتېږي چې د امریکایانو په فشار په نتیجه کې افغانان سره کښېناسته سوله یې وکړه؟ دا ډېره د شرم وړ خبره ده، هم د تاریخ دپاره زموږ دپاره سپکاوی دی، هم د دې ملت، هم د اسلام دپاره او هم د افغانیت دپاره سپکاوی. ما هیله دا ده چې دوی په خپله سر په ګریوان کې نو خپل نو کړه سوی دی ډول باندې دواړو لور ویلې دي چې خبرې باید دوی په خپل واک ډول باندې مخکې سي بهرنیان. اما یو شته چې باید وګور، زه په خپل په دې باره کې د خپل ټولو ملي شخصیتونو او هغه سیاست یو خو هغه سیاست مداران چې خپل ډوډۍ د ولس سره په ټګۍ کې خوري هغوی ته نه، بلکې هغه رښتینی صادق وطن پال مسلمانان علما شخصیتونه او ولس ته دا خاص کوم چې راځي یو په دغه دوې درې ورځې کې یو ډېر قوي فشار واچوي او واقعا سپینه خبر وکړي دواړو ته ووایست چې دواړو د وطن سره جفا کړې ده، هر څه چې مو کړي دي په درواغ مو کړي دي، ټګۍ مو کړي دي، ظلم مو کړي دي، ناروا مو کړي دي، خپل ولس مو خراب کړي دي، همیشه مو تاریخ در پښو لاندې کړدي، همیشه مو انسانیت و او د هر څه د پښو لاندې کړدي او د خپل مفادات لپاره مو هر څه کړي. دا لوبه باید ختم شي. که چیرې دا ونه کړي د نړیواله ټولنې نه ده، لکه وکیل صاحب چې اشاره ورته وکړه، تر ابده خو زموږ مزدوره نه ده چې ته نه سوله کوې، نه سره کښېنې او نه په یوه نظام سره قانع کېږي، نو هغه خپل کومکونه باندې یو بله دا ده چې هغوی د دې مکلفیت نه لري چې پر دې فشار راولي چې جوړ سره دا خو د دې ایماني وجداني وظیفه ده که ځان مشران بولي، که ځان د دې ولس بچان بولي، که ځان د دې خاورې وارثین بولي، دوی باید خپله عقل ولري، سوچ ولري. امکان د دې ستاسو ارتیب صاحب چې دغه خبرې د بهرنیانو له مداخلې یا سلامشورو پرته مخته ولاړې؟ ګور زه اوس دا درته وایم چې زموږ دا مذاکرات ډېر حساس پړاو ته ننوځي او په دې پړاو کې په دولت کې هم ډېرې خاینې کړې موږ ګورو، لیدلي مو دي. دا پرتې دي ولې پټوو چې هغه د سولې مطلق مخالفه دي؟ هغه غواړي د جنګ د بارود سره ډوډۍ وخوري. داسې کړي هم په دولت کې شته، هم په طالبانو کې شته، او هم په خارج کې د هېواد د باندې هېڅ هېواد هېڅ ټولنه نه شي کېدلی چې داخلي دښمنان دي ونه لري، خارجي دښمنان. یعنې فکر کوي دغه کسان کولی شي بیا د سولې بهیر وننګوي یا دا کسان په ملت کې ځای نه لري،
دا کسان په ملت کې ځای نه لري، دا کسان د ملت ملاتړ نه لري، دا به د 50 خارجي شبکو سره اړیکې لري، د هغو د توطیو قرباني سوي، د هغو د پیسو قرباني سوي وي، هغه به هم ډېر ژر رسوا سي. او دا ما مخکې درته وویل چې اوس د یو ازمایښت ډېر ښایسته خبره په دې کې ده چې دواړه لورې دوی هم او ملت او نړیوال هم په یو ازمایښت قرار لري. اوس به معلومه شي چې آیا ملت که ستاسو سوله خوښ ده باید تا عکس العمل ښکاره کړي، پر دواړو فشار راولي. او دا باید ثابت شي که نړیوال درواغ وایي او ټګي کوي، خو دا به معلومه شي دوی خو پرون ملاتړ وکړي ټولو چې موږ دا سوله غواړو، دا به معلومه شي دا دوی رښتیا کوي که او دوی هم ټګي کوي. او د دغو دواړو لورو امتحان به دا دوه درې ورځې ثابت شي آیا دوی رښتیا وایي. دغه وړې خبرې چې مثلا د ښځو ازادي د قلم د بیان ازادي دا شیان داخلي شیان دي. زما پیشنهاد څه دی؟ موږ د سولې ولسي حرکت دا پیشنهاد لرو که چیرې واقعا دوی افغانان ځان بولي او یو افغاني او ملي او اسلامي مسؤلیت ځان ته راجع کوي، دوی کولی شي د مذاکراتو د شروع ثبات موږ د دغه وکیل صاحب په شمول باندې داسې بې طرفه سل کسه راغواړو. دوی دغه سل کسه به یو لویه جرګه، عنعنوي لویه جرګه چې نه د دولت په اراده کې وي نه د طالب، دا عنعنوي لویه جرګه راغواړو. نه موږ قدرت غواړو، نه چوکۍ غواړو، نه پیسې غواړو، هغه د دوی مباره کې. دغه به یو غټه لویه جرګه راوغواړي، عنعنوي لویه جرګه بې طرفه راوغواړي، د دواړه به دا جریان به ټول ورته کښېږدي چې ولسه دغه طالب دغسې وایي، دغه دولت دغسې وایي. تاسې راسې قضاوت وکړئ، کم یو بر حق دی، کم یو ناحق دی. که چیرې دوی افغاني حل غواړي او که چیرې په تاریخ کې دوی دغه شرم ځان ته پرېږدي چې امریکا په زور هلته کښېنه جوړ شوی دغه په امضا کې یو چوکاټ په امضا کې لکه د بنده بیرته یې راولېږي او دلته راشي رج رج یو بل ته ګوري، بیرته په هغه پارلمان کې سره ناست، په هغه دولت سره ناست، بیا د شرم وړ خبره ده. نو زه وایم د وړو خبرو دی افغانستان نه قرباني کوي او د خپلو ګټو افغانستان نه قرباني کوي. افغانستان یو ډېر ښه تاریخي هیواد دی، دا ډېرې قربانۍ ورکړي دي. خدای ته دې وګوري، د شهیدان روح ته خو دې وګوري، دا خپل مقدس خاورې ته خو دې وګوري، هغه خپل مقدسات او ارزښتونو ته خو دې وګوري. تر ابده دومره بې باکي د دې ولس سره، د دې تاریخ سره، د اسلام سره توغنی بیا باقی بیخي د شرم وړ خبره ده. ډېر زیات مننه ناصری صاحب. څه ډول کېدلی سي دغه سوله ییز بهیر چې یو ملي بهیر دی اوس افغانانو ته سپارل شوی دی له بهرنیو مداخلو خوندي وساتل سي؟ وګورئ ښاغلی، موږ ټولې پروسې د بهرنیانو د مداخلې متاثره دي. مثلا د انتخاباتو کمیسون مو چې و انتخابات چې موږ کوله خپل پر سر مو نسوه کولی، یعنی بهرني مشاورین زموږ سره و، ډي ډي آر و، ډایاک و، چشي و، چشي چشي ټولې داسې غټې پروګرامونه چې موږ لرو یا غټې پروژې چې موږ لرو یا غټ کړنلارې چې موږ لرو هغه ټولې د بهرنیانو تر تاثیر لاندې سوي دي. موږ د بهرنیانو د خیر د خیر د مشورو غوښتونکي یو. نو که چیرې د بهرنیانو تر فشار لاندې موږ سره راټولېدلی سوای نو موږ به ورسره راټول شوي وای، موږ به پر یوه دسترخوان سره کښېنستلي وای، موږ به پر یوه دغه باندې پر یوه دولت و، پر یوه نظام و، پر یوه ملي بیرغ و، پر یوه ملي اساسي قانون باندې به موږ سره راټول شوي وای. طبیعي خبره ده چې د غټو هېوادو چې دلته غټې ګټې یې په سوله کې هم نغښتې دي او په جنګ کې هم نغښتې دي. د غټو هېوادو بلې مهرباني ضرورت د بلې ناصري صاحب زما آواز اور ناصری صاحب که زما آواز اوري تاسو ته وروسته راګرځو. ناصری صاحب شلګری صاحب حال لارې شارې څه ګڼئ چې بالاخره دغه دواړو لورو ترمنځ چې کومه غونډه پیل شوې وه پیل یې ښه وو، کلک ملاتړ یې سوی دی، هرکلی ورڅخه سوی دی، کور دننه او د باندې چې ښه نتیجه ولري، ښه نتایج ولري، کومې حل لارې چارې مهمې دي چې پیشنهاد په توګه یې وړاندې کړي؟ نه زما په نظر باندې خو دواړه جانب باید تر ټولو تر هر څه زیات سولې ته ترجیح ورکړه او
لکه څنګه چې بار بار دوستانو وایست د هر چا خپلې شخصي ګټې زما په نظر باندې د افغانستان دغه سوله سي یو ملي مسله ده او د افغانستان ورته د یو سرنوشت سازه مسله ده سوله په افغانستان کې او د جنګ خاتمه نو دواړه جانب هم دیني مکلفیت لري هم خپل ملي مکلفیت لري اول په اخلاص سره دغه خبرو ته را وړاندې سي د خپلو ګټو څخه تیر سي د افغانانو ګټې او خپل اسلامي مسؤلیت په نظر کې ولسي تر ټولو زیات به د باور فضا به هغه وخت رامنځته کېږي او دانه خلک به په دې مطمئن کېږي چې د طالبانو لخوا د دواړو جانبو څخه اوربند ومنل سي ګوري که تاسې متوجه یاست د طالبانو او د امریکا د متحده ایالاتو ترمنځ کوم تړون سوی ده یو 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 جز همدا ده چې کله چې افغاني خبرې خپلمنځي خبرې شروع کېږي د هغوی سره سم به اوربند تامینېږي دا په صلح کې ځای لري په دې باندې طالبان مکلف دي هغه صلح چې د دوی او د امریکا ترمنځ سوی دي د هغې موافقتنامې په اساس باندې طالبان مکلف دي د افغانانو سره د خپلمنځي خبرو په شروع کولو سره باید هلته اوربند شګرې سې پرون خبرو کې به تاسو څو ځله افغان خبریالانو طالبان څخه پوښتنې کولې چې اوربند کوي دوی ویلې چې د یو میکانیزم او طرزالعمل له مخې به دوی اوربند کوي اما لومړیتوب یې نه ورکوئ دوی ویلې چې د خبرو یوه مسله به اوربند وي یعنې لومړیتوب یې نه ورکوئ زړه یو ډول باندې نه شي کوي ما واورېده ستانکزي هم دا ووایي چې دا خبره به د اوربند خبره به هم د مذاکراتو میز باندې حل کېږي تخنیکی ډلې په دغه اجنډا باندې بحث کوي دا د طالبانو لخوا نظر ده خو د دې طرف غواړي د دې طرف تاکید همدا د افغان حکومت چې په اوله مرحله کې باید اوربند منځته راسي دا خبرې تر اوسه دوی اجنډا ته نه دي تللي په اجنډا باندې رسما دوی تر اوسه مذاکرات نه دي شو کله چې دوی د خبرو په میز باندې کښېني د افغانستان د حکومت تاکید هم دا ده هغې ته د لویې جرګې سپارښتنه هم دا ده د افغانستان د ولس سپارښتنه د افغانستان حکومت ته دا ده چې تر هر څه وړاندې د خبرو په شروع کې باید په اوربند باندې تاکید وسي او طالبان لکه مخکې زما درته وویل هغه هم په دې باندې مکلف دي که دوی لکه څنګه چې دوی وویل ملا برادر او خوند وویل چې موږ دغو خبرو ته په اخلاص روانې سوي او په دې کې به په اخلاص سره ګام اخلو تر څو دا خبرې کامیاب سي سوله رامنځته شي د اخلاص ثابتول او صداقت به هغه وخت معلومېږي دوی په اوربند باندې موافقه وکړي هغه وخت بیا افغانان زه له لرې نه بولم چې دا خبرې دغه نه لري څرنګه کېدلی شي هم د جنګ دوام ولري پرون په اتلو سورو د خبرې دي هم د سولې تر عنوان لاندې خبرې د سولې تر عنوان لاندې خبرې او جنګ د دوام وکړي که تاسو متوجه اوس پرون د ترکیې خارجه وزیر هم دا خبره یاده کړه ویل چې دا هېڅ معنا نه لري چې هم د جنګ هم د خبرې دا بې معنا ده او رښتیا هم همدغه خبره ده څنګه کولی شي د سولې تر عنوان لاندې د خبرې روانې او هلته د جنګ او دواړه جانب یو بل وزني او دلته د مذاکراتو میز کښېني دا منطقي خبره نه ده او زه مطمئن یم چې انشاءالله دا خبره ومنله سي ډېره زیاته مننه سرتیب صاحب د حل لارې چارو په توګه باندې څه وړاندې کوئ چې دواړه لوري نرمښت نور هم دریز نرم کړي تېره ورځ کې هم یو ډول باندې دریځونه مختلفو ډاکټر صاحب عبدالله خپله وینا کې څو ځله د ملا برادر نوم یاد کړه ما مخالف لوري د ډاکټر عبدالله نوم یاد نه کوي او د نورو کسانو نوم یې هم یاد نه کوي یوازې وویله چې د کابل اداره له دغو نیوکو سره یا له دغو سختو دریځونو سره دغسې هیله شته چې د خبرو په لومړیو کې چې سبا پیلېږي رسمي ډول باندې لومړیتوب اوربند ته ورکوي زه اوس هم دې متعقیده لرم او دې ته لیواله یم چې دوی که مذاکرات په هر شکل کوي د اوربند خبرو مهمه خبره ده پر دې باندې فکر وشي او دومره خبره دا ده زه هېڅکله په تاریخ کې داسې مثال نه لرم او نشته چې دول دغسې لوری دي چې په لکو مړي سره کړي دا چې خود په خپله سره کړي جوړې سره وکړي زه اوس وایم که پرون د امریکې سره د دوی خبرې وي د طالبانو خو هلته استخباراتي لوبې درېمګړي ته ځای نه و ملت ته ځای نه و اوس خو دوی دواړه افغان لوري دي دوی دې مهرباني وکړي موږ د دې ذمهوار یو موږ په 28 ولایتو کې تماس نیولی دی د اول ورځې راهیسې د مشرانو سره د علماو سره ټول په دې عقیده دي چې ملت حاضر دي یوه بې طرفه عنعنوي لویې جرګې ته دواړې لوري وغواړي ورسره کښېني دا ټول
خونریزی و بدی و بدرنگی و مشکلات چی دی دیو پاکی صادقانه افغانی لوی جرگه در لاری حل کی که پر دیه بانی دوی موافقه سر و کی خبر با اجده سی میاشت و دوی و دری پنزه با وقت با دربار بانی چی اما اساسی حل بی پیدا شی ولی زب خبال پا دیه اقیده این دب علمی کنپرانسون و نتیجه مش کتلی ده اگه توتیه چی دا افغانستان وحدت دا افغانستان ثبات او دا افغانستان و آینده تا دبون پا کنپرانس که جور سو زب فکر کنم که چیری بیا یو تراشل سوی نخشه سوی جور سوی پروگرام راول کیجی دلتی شول کیجی اخه با بیا دقیق دستی پایلی دستی بیلو که دبون دا کنپرانس زبور تا امیدوار رو جرنه تیر زیاد خانی ناصری صاحب د بین الافغانی مذاکرات تو پا درشل کی پایلو تا چوم را خوش بینه است؟ بلی نصری صاحب زما آواز اورئ؟ قدرمن لیدونکو نصری صاحب زموږ سره وصل سوی خو فکر کوم د تخنیکي ستونزو له امله نه دی وصل سوی. د ولسي جرګې پخوانی غړی عبدالجبار شلګری صاحب د سولي ولسي کاروان غړی عبدالحد سرتیب او له هلمند څخه سیاسي شنونکی نور احمد ناصری صاحب له تاسو درې واړه مننه کوم چې بحث کې مو ګډون کړی.